जोंद पलारा सड़ी स्थली पा मजलशी कुहर सोद जोंद पलारा सड़ी स्थली पा मजलशी खुद दुनिया नुलस पे दादा न चा शलकड़ा न बशलशी न चा शलकड़ा न बशलशी न चा शलकड़ा न बशलशी आहा हा हे हो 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 सारे गारे सारे गारे सारे गा निसारे सा निसारे सा निसारे गापा दापा गापा दापा गापा दा गापा गारे آ ولی خیر خوده څه خبري د جنت خان زوی د یورپ نه راغلی دی او ها ځکه مې جنت جمعه کو نه لیدو ما به خدا را خاصه چل نه جوړ شو څه چل شوی دی چې منزل رانه وو دا ډیر خوش شو چې زوی راغو ډیر خوشحالی خبره ده ټول ورځ به د هغه په غم کې مبتلا وو ټول غم یې غوست شو زوی په ډیر ټره کې راغلی دی گنی دا کلی والے خطا تا معلوم دی چھے پاس پورا چاہتا سلام ہم نہ کئی اب بیا دے جانس ہوتے ساڑے اگو کلی والے پا توڑے کم نہیں صاف گورا عزت و ذلت اللہ ور کئی چارے چارے سپک ندی قتل پکار ام دا جانس خان چاہ دا ستر گو خس نگنو لو اور ننے محنتوں کو اللہ عزت ور کو خالاکی پا در ناس دی چہرے بچا لسپک نگورے علی بے شرمن گہنے بچ کے دو دفعہ رہا چہ لسپک نے دیکھا تھا پکا کزڑ گیا شبا کنا غ چہرہ ور دی ملبو تو شبا وعلیکم السلام اجی صاحب جی دن بارے شاہ جی دن بارے شاہ استاد دی مبارک سنگا کنے ہے صاحب کنے اجی صاحب سنگ ہے تا خیر دے بالکل جی وی دے کلا راغ رہے بس دیکھو دادے دو روز فش رال خود بس تاسو مبارک شه ټول مبارک شه جان اسانه موږ تم دا لار راوخه چې کلیوال تم دا سترګي وچتی شي دا اسان کار نه دی ډیر خلک دا سي ارمانونو په سي لاړ شي البته او خوش نصیب هغه دی چې البته کې کامیاب شي او سونه سراوي کني بس تش خالی لا سونه راځي واپس جان اسانه نصیب دون اخوار نه لار را تخایا نصیب سره وګورو Thank you.
یالکا روٹی غمو کئی نا وقت کی گی کنا حمزہ بچے تچر تروان شوی یالکا روٹی اخرا بیزا کنا کاکا لوی مزل لے کئی سارے گم نو رستو پاتی کی گم دا خوش اس پہ حیث پہ سغا پی واہ خدایا واہ زان دا پارا دی دوم رخ کلے اسمان جوڑ کرے دے درنا دا پارا دی پکی دوم رستوری جوڑ کری دی او منگ منگ دا پارا دی دا خاور جوڑی کری چین پکی ستوریشتا او نرنا او دا خوشی تشی سپیدی پکی راتا پریخی دی چه نه غل پیجنی او نه کوربا صرف غپی دل نیست دی لارشا امزا لارشا برای دا کلی لارشا دا کامیابی طرف دا چه واپس راشی نو دا سپیچی نندر پس غاپی سباب پخپل تاتم دا لارا سفا کئی تا مثالم دا دی کلی والا خلکو دی ننستا عزت نکئی سبابم تا تلان دی باندی کی او سلامون بدر تکئی پروینا یا پروینا پروینا اے پروینا درل مدا جانی مازرا غندو منو لب صبر وکا ولی په جماعت کې سار نه شوې سه زما په خیر ستام جوړې د زوی په شان ډېر بدې شم په کور کې دې خوښ نه یم عبدالقدس ه خدای دې نه کړي زه په تا تنګه شم نه نو ولې اوس به زه ځان له په دې عمر اخرت خرابومه ه زویه دې بیا څه شو چې ته خوشو تشو سره به ناست یې خدای خبر شې ما نه څه غلطي شوې ده الله چې داسې اولاد دې راکو الک دی نه پوهه دی چې زمواري په سر شي که نه په خپله به پوه شي هغه ځان نه پېژني تا ورته د سلطان هغه نیازبینه لور له وکړه خدای خبر چې هغې غریبي سره به لا څه کوي عبدالقدس ویم هغه جینۍ ده دې زمانې ده داسې به په خپلو لاسو کې والي که نه چې حمزه تر څو خبرېږي که نه نو د زموارو پنډ به یې ورته ورپه سر کړي څوک هغه ته ټیک وې خو په موبایل کې ستادی دار خو نشو کېدای کنه زین پلیز د ماشومانو حرکتونه مه کوه که چاولی دی نو بغیر د مرګه به دې پرې نه دي دا رزق نه دی دا سوال دی او په سوال الله ډېر خفه کیږي تر څو پورې به دا د سوال ژوند تېرو نه نه بچی دا سوال نه دی نه بچی لونه چې پیغله شي د مور او پلار خوبونه ورک شي
مور پلار خو سترگی کلو ساتی دا سی خبر بالکل نشتا دا زمان کور دے زمان پا خوخ بزی او زمان پا خوخ برازی دا ستا کور وے گا نا دا زی پتیارو گے بنوڑو آہا ہا اے ہے ہو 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 بدل تا سکی تا سار کیمپس تاولی نوی راغلی نا تا دی خبری لراغلی نو دا خبر خو تا ما تا پا فونم کولی شوا آو تا ٹیکوی خو پا موبایل کی ستادی دار خونشو کی دیکن زین پلیز تا ما شمانو حرکتو نمکاوا که چاولی دی بغیر دا مرگ با دی پری ندی آواز که دیره بارتا زگورم چی دا مینی آواز سنگ بنده چپ شا بے شرما کہ بابا میں دا آواز ہو رہی دو نو مگا دوانا بمڑ کی ہائے ہائے اب ہم لاسا شکی جد اخپل محبوب دا پارا اخپل سر قربان نکی السلام علیکم بولے خانی پدری ٹائم چاہتا نا لے دادا پور تو رات لو ٹائم دے رکھ پلے مرضے مالک ہم چکل رازم او کل نہ چر تزم او چرتا نا داس خبر بالکل نشتا دا زما کور دے زما پا خو خبزی او زما پا خو خبر ازی دا ستا کور وے کنا دازی پتی اروگی بنوڑو دل دبم ہر طرف ترنا ورنا حمزا خانا تا پتی رنا گانو کی آغا تیاری نوینی کمی چی زوی نما خیالی رنا گانی پریدا دا جانرز خان کورتو گورا ہر طرف ترنا گانی دی رنا گانی دا خلکو سترگی پریخی د خلکو سترګې بریخي خو په هغه رڼاګانو کې ته هغه تیارې نه وینې کومې چې مال ښکاري پوه شوې پرېږده چې په دغه تیارو کې ډوب شم د دغه تیارو نشته په رڼاګانو کې نشته موری ستا په دې کور کې سانه بندېږي زه خو دا حیران یم چې تا دا دومره لوی ژوند څومره په سختۍ تیر کړو بچې خاوند نوم د خدای دی د ښځې جنت او دوزخ دواړه د خاوند سره تړلي دي زه خو د سرې ډولې نه دلته کوشوی یم او جنازه به مې د دې کور وچتېږي ته یو آزاد انسان یې ستا خپې لاس چا نه دي تړلي ته د دې ځای نه تښتېدې ولې نه
د نکانه بل کم سخت تړون دی. د دې تړون نه ښځې صرف په مرګ خلاصېدی شي. پرېږده مورې، چې د چا زما په شان زامنې که نه، نو هغوی بیا د څه نه یارېږي؟ بچی، د الله نه بس خو مې هم یو د روښانه امید یې. زه غواړم چې تا له الله تعالی هغه هر څه درکړي د کوم چې ما ارمان کړی و. مورې، بس دعا کوه، دا سخته به ډېر زر تېره شي. بابا تاسو په دې ټایم طبیعت هم ټیک دی که نه؟ ولې بچی، داسې وارخطا شوې؟ ولې ستا بابا ستا روم ته نشي راتلی؟ ولې نه بابا، راځئ که نه؟ نه بچی، لوڼه چې پیغله شي د مور او پلار خوبونه ورک شي. مور پلار خو سترګې کلو ساتي چې بچی چېرته ورک نه شي. بچی، چېرته په خوږ آواز پسې بې لارې نه شي. زما دا نصیحت ځان سره یاد ساته. ستاسو په شان مور او پلار چې د چا وي، هغه بچی به چېرې هم په ورکو لارو نه ځي. ټول عمر هم په وظیفو تېر کړو، چېرته د عزت روټۍ مو نه خوړه. حمزه بچی، رزق ته بد مه وایه، چې څه میلو شي شکر پرې ایستل پکار دي. ناشکري ډېر بد عمل دی، الله ناراضه کېږي. دا رزق نه دی، دا سوال دی، او په سوال الله ډېر خفه کېږي. تر څو پورې به دا د سوال ژوند تېرو؟ نه نه بچی، دا سوال نه دی، دا هغه رزق دی چې الله یې هر انسان ته د ورکولو وعده کړې ده. بابا مې وایي چې جومات ته تللی نه یم او د لوږې مړ نه یم. کاش چې بابا مې په خپل ژوند کې دا بازار هم لیدلی وي چې الله خپله وعده په دې بازار کې څنګه پوره کوي. بچی، الله دې تا له همت درکړي چې ته څنګه رزق د الله نه غواړې که نه، چې هغسې دله درکړي. ته به وګورې مورې، چې حمزه په آسمان کې څومره روښانه ستوری دی. انشاءالله. آمین ثم آمین. نن دا سهار ډېر ښکلی دی، دا هوا ډېره خوشبوداره ده، دا آسمان ډېر روښانه دی. هم هغه هوا، هم هغه سهار، او هم هغه آسمان، نتنګ چینج. ما سره چې ته یې نو هر څه بدل ښکاري. زین پل جذبات په زړه کې ساته، دې له هوا مه ورکوه. څنګه چې زما جذبات دي، که دا جذبات ستا په زړه کې راغلم، نو تا ته به هم هر څه چینج ښکاري. تا ته پته ده زه له چا امانت یم؟ پلیز مه ډسکس کوه ما سره د زړې زمانې دا خیالونه. ته یو ایجوکیټډ جینۍ، هغه هلک تا سره نه ښایي. دومره خو زمونږ په مذهب کې هم سپیس شته چې رشته د جوړ په کار وي. خو پښتو د مذهب دا خبره نه مني. زمون په معاشره کې دا اختیار صرف زمون مور او پلار سره دی. څوک خو به د معاشرې خلاف قدم اوچتی که نه، هغه څوک مونږ ولې نه؟ جوړې بیگانې یاره د نه هېره شوه. آه ها ها، اے ہے ہے، او ہو ہو،
د قسمتونو نه بوزدله خلک کری حمزه نه حمزه او د قسمت د مرای نه نسی او بجټ کوئی پاسی پروفیسر صاحب الله خو چالیدلی نه دی نو دومره مینه به ورسره څوک څنګه کوي انسان خو ډېر کمزوری دی چې څه په سترګو ویني هم هغه سره مینه کوي او د انسان په باطن کې دومره زور نشته چې الله وویني اکبر پاگل نه دی هغه بالکل ټیک دی هغه د خوبونو له دنیا خبرې کوي زین ویری سیډ ناسته ما سره او خبرې د اکبر کې ټیک دی د هوا په اثر دی لا د دې دنیا د تودې او ګرمې نه دی حمزہ حمزہ بچے بچے مارا پتہ چھ تو مان ڈیر خپے بولے چھ ٹول زندگی کے ماں تا دا پارا حص نہ دی گڑی بچے ماں دولت نہ دے گٹلے عزت میں گٹلے دے او پدی دنیا کے د عزت نه لوی شی بل نشته بچه زه منم چې زه یو ډېر غریب پلار یم او ما خپل هیک یو زوی له هېڅ ونه کړل خو بچه زما خپل الله له غاړه خلاصه ده بچه ما سره شته څه قسمت و هغه الله تعالی درکو خو بچه ویښ شه قسمت را پاسوا ما سره یره ده هسې نه چې دا قسمت دې اوده شي د اوده قسمتونو نه بوزدله خلک کری حمزه نه حمزہ او د قسمت د مرای نه نسی او بجټ کوئی پاسی بچے قسمت ان داسې خلکو له جھٹکې ورکوي زویا زه به الله نه سوال کوم چې دغه جھٹکې درنه کی خجی دا نن ورځی زموږه ټاپک دی سرور تاسو ته ګورئ چې نو دا زموږ د نن ټاپک دی سرور چې دی پښتو بل معنی دا خوند مزه خمار دا انساني هغه جذبه ده د کمی پوج باندې چې انسان د بے خودی کیفیت ته هم د دې پوجا باندې تیش که فرض کا دا جذبه دا سرور مونږه په یو پوزیټیو انداز باندې ژوند کې راولو د دې پوجا باندې مونږه د خدای پاک ولیان جوړېدای شو یعنی که انسان د خدای سره دومره مینه پیدا کړي چې هغه د بې خدای کیفیت ته وردن نشي نو په دغه کیفیت کې انسان د الله ولی جوړ شي او خدای وویني د دې په وجه باندې د انسان خپل چاپیرچل هیر شي او د خدای په مینه کې مس شي تاسو په دې خبرو باندې پوه شئ بچو پروفیسر صاحب پروفیسر صاحب الله خو چالیدلی نه دی نو دومره مینه به ورسره څوک څنګه کوي
انسان خو ډیر کمزور دی چې سپستر ګوینه هم غسره مینه کوي او د انسان په باطن کې دومره زور نشته چې الله وویني. اکبر یو رائټ خو که انسان کوشش وکي نو هغه هر څه کولی شي. هغه د الله دیدن دی ولې نه الله هم لیدی شي. سوری سر تشه دا اورېدو خبرې دي. زین تانن دا اکبر خبرې وورې دي. زه د لیوانو خبرې نه اورم، زه صرف او صرف ستا خبرې اورم چې ته راته خبرې کوې او زه په خوبونو کې ډوب ګرځم. اکبر پاگل نه دی، هغه بالکل ټیک دی، هغه د خوبونو له دنیا خبرې کوي. زین ویری سیډ ناسته ما سره او خبرې د اکبر کې. ما خو اورېدلی دي چې ډېر خراب انسان دی او عادتونه هم ډېر مشکوک دي. آی تھنک یو آر فیلنگ جیلس. نه نه بالکل نه، هغه یو نارمل انسان نه دی. ما ته خو تم نارمل نه ښکارې. بالکل زه خو ستا مینې اب نارمل کړی یم. اکبر بالکل ټیک وی، انسان ته چې څه مخامخ وي هغه حقیقت وي. ټول ژوند مې ډېر په عزت او په عجزۍ تېر کړو، خو حمزه د لاسه د چا د ګیلو اورېدو طاقت نه لرم. چا له نصیحت نه شم کولی، که نصیحت ولا کوم راته ویه والله خپل زوی پوهېږه بیا مونږ ته نصیحتونه کوه. عبدالقادر صاحب ته فکر مه کوه، هلک دی د هوا په اثر دی، لا د دې دنیا د تودې او ګرمې نه نه دی خبر، پوهېږې؟ همدغه غم دی راسره، همدغه غم دی راسره، تر څو چې په اثر دی دی بچ دی. که را پرېوتو دا ځمکه ډېره توده ده، خپې به وسوځي. ځوانان د اورونو نه چای رولي دي، ګرځي به که خپې سوځي او که لاسونه. وخت ډېر استاز دی، هر انسان ته د خپل اوقات سبق ښیي. دا وخت زه دومره بدقسمته یم او دې وخت ما نه دا خپل زوی دومره لرې کړی دی چې زه هغه له دام نه شم ویلې چې بچیه ته په ما څومره ګران یې. زما چنه غلی او ډیر زر زما عزت جوړېدو والی. نه نه داسې خبره نه ده خورې، بس لږ ستړی شوې ده. نه نو زه به رامین ته څه وویم؟ رامین خو خدای پاک داسې پیدا کړی ده که سلام ورته وکړې نو هغه هم پرې بد ګڼي. یا بچې هغه ډېره حساسه ده. دن چې دې د سعادت کو ته به تانه هم هغه عادت غواړي. زه ډېر په وړوکوالي د عبادت عادت شوی یم، ما ته پته نشته چې زه ښه کوم او که بد، خو چې کله د عبادت وخت شي لګه دب زده کا. اول خلک دروازو ډبی بیا را ننوزی. وا وا لګه د ماډرن دور دا چرګټی بوس ذاته ادب خې زستا د ټولو حرکتونو نه خبر یم. خبردار زما په کردار ګوتو چتنه کی غنی ګنې نه هیڅ نه تب زما چنه غلی او ډیر زر زما عزت جوړېدو والی.
ستا د خلې نه د عزت خبرې خوان نه کوي. دیرنگ هیڅ حیثیت نشته دا کله هم ستا په مخ زه درویشته شم. وا وا نه نو دا به ستا خوښی نو. ستا نه ښه سوچ لرل واله خلک په یونیورسټۍ کې شته. راته ښکاري چې زما نه ښه ښه ځوانان په یونیورسټۍ کې شته. وا ماما وا کومه پټه خدای راته په غاړه کړې ده نو هاي هاي چې دا حساب کتاب به تا ډېر ګران پروزي خور زه خو ما چې رامین د خره پروفیسر شي زما به له خوشاله شي زما ډېر لوی ارمان دی زما لور پروفیسر شي هاي زما هم ډېر لوی ارمان دی ورو چې رامین زما د کورش یارو زما خو ډېر لوی ارمان دی چې رامین زر ته زر خپل سبق ختم کړي او زما کور ته راشي. رامین لوره زه چې تا ووینم که نه نو زما ته زړه ټول دردونه غمونه زما د زړه نه هېر شي. راته ښکاري چې دا لور مې جوړ چا خفه کړې ده. هم یار وروره دا جینۍ ولې داسې وارخطا و څه چل شوی دی؟ نه نه داسې خبره نه ده خورې بس لږه ستړې شوې ده. اس نشته خورې اسې زړه کې بس سمرا والا یونیورسټۍ کې امتحان پسر دی روره زه خو هم چې رامین او حمزه الله تعالی د ژوند په هر قدم کامیاب کی زما خو بس دغه د زړه ارمان دی. حمزه ته د الله عقل ورکی چې سکه روزګار شروع کی ځوان زلمی الګ دی تر کبه ودا سی بے روزگار گزی رورا حمزہ خپل کوشش کئی خو لا به خدای ته منظور نه ان شاء الله چې کله الله ته منظور نو او بشي. ما په موبایل کې ستا نوم را ښکاره شي نو د رڼاګانو سره زما زړه هم په ګډا شي. رامین تا ته پته ده ته د ژوند ساز یې هغه ساز چې زما روح په ګډا مجبوره کوي. رامین ته جاړې ولې څه چل شوی دی؟ زدرشم نا بالکل نا ما تا تر دې لپاره فون نه دی کړی نو بیا زه سو غړم چې رامین ما ته خپل سلګو کې څه پیغام را رسول غواړي. سلګې د پیغام علامت نه دی سلګې هغه احساس دی چې د سترګو نه د اوښکو په شکل کې تویږي او د اوښکو سره سره
سلگے ہم ساور کی دا بے وسہ ذہن ترامین دا اوخ کے وچولو دا پارا سکولی شی زو فون بندوم اس پا میں بابا راشی رامین ته سوګه رامین خو خدای پاک داسې پیدا کړی دا ک سلام ورته وکي نو غم به بد غنی یا بچی هغه ډیر حساس ده او خدای پاک ولې داسې پوهه مور کړی ده چې هغه اسی به سره چانه نشي خفه کړي او کنا دا په خبره خبره غو زټو پک تلاس کوم نه پوهیږم چی تاسو باندې د حمزه دومره بد ولې لګي یا بچی هم ته دلک په دې خپل رویه سوچ وکړه نو کې دې شي چې تا ته دا پته ولګي چې د ژبې او د ټوپک په رویه کې څومره فرق دی هر زهر بیل بیل اثر لري خو د ټوپک اثر بیل دی او د احساس اثر بیل دی او چې کله دولت راشي که نه نو ټول کلي ته به ښکاره شي ټول کلی به دې وپېژني اولاد د چا بدی شي زما خو دا ناسته پاسته د تونن دی خوښ هغه هسې ما خپل دشمن ګڼي هم مانه نفرت کوي او ډېر غیر معمولی شخصیت دی خلک یونیورسٹی ته علم د پاره راځي او اکبر علم د ځان سره راوړي نه نه زه نه یارېږم اکبر یوازې و او یوازې به وي sare ga re sare ga re sare ga ni sare sa ni sare sa ni sare ga pa da pa ga pa da pa ga pa da ga pa ga re ga re sa to har so da jund palara sale stele pa mazal shi to har so da jund palara سڑے سڑے پا مزل شی خود دنیا نلس پیدا دا